په افغانستان کې بهرني جنگیالي د طالب په نامه له افغان پوځیانو سره جنګیږي. د ملي دفاع وزارت سرپرست د دې مطلب څرګندولو سره وایي په تېرو نښتو کې ثابته شوه چې بهرني جنگیالي د طالب په نامه له افغان پوځیانو سره جګړه کوي. معصوم ستانکزی وایي د افغانستان اوسنۍ جګړه د افغانانو ترمنځ نه ده، بلکې د هیواد له پولو وتړې جګړه ده. د دې ترڅنګ پنټاګون په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو اوسنی ماموریت ډېر مهم ماموریت بولي. د پنټاګون ویان وایي ښځینه او نارینه امریکایان پوځیان په افغانستان کې د ترهګرۍ پر وړاندې په مبارزه بوخت دي او له افغانانو سره د یوه خوندي چاپېریال په رامنځته کېدو کې مرسته کوي. سلام وخت مو پخیر، زه زبهله سرات یم او تاسو له تلونیز المر نه د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. زما بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د ولسي جرګې غړی عبیدالله بارکزی، همدا ډول د ولسي جرګې بل غړی ډاکټر زهیر سعادت او د پوځي چارو څلونکی جنرال زلمی وردک. تاسو ته ښه راغلاست، موږ ته په خیر راغلی. اول لازم بارکزی صاحب، تاسو ته د افغانستان ملي دفاع وزارت د سرپرست څرګندونې، دوی وایي چې هغه کسان چې اوس د طالب په نامه باندې په افغانستان کې جګړه کوي دا بهرنیان دي، دلته په افغانستان کې د جګړه دوی مخته وړي او باید هڅه او کوشش دغه وشي چې دغه بهرنیانو مخه ونیول شي. راځي په واقعیتونو باندې موږ او تاسې بحث وکړو. همدا اوس په افغانستان کې کومه جګړه چې مخته وړل کېږي، دغه جګړه ته چا شوله ورکړې ده، چا قوي کړې ده او تر کومه ځایه پورې بدبختانه بیا هم خاص خاشاکې موږ او تاسې یو او د پردیو په لمسون باندې هم دغه جګړې ته هڅول کېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. زبی الله جان سعادت صاحب ته او مشر ور وردک صاحب ته، جناب وکیل صاحب ته، ستاسو د تلویزیون تخنیکي همکارانو ټول لیدونکو او اورېدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا چې وزیر صاحب دفاع اوس په هلمند کې دا خبرې وکړي یا په قندار کې وکړي، ما فکر کوم چې دا شپږ کاله زه دا موضوع ته راځم، زه دا خبره کوم او مخکې تر دې چې وکیل هم نه وم دا خبره مې کوله. د اووه پنځوسم کال سره په دې خوا دا جګړه پردی ده، دا د افغانانو ده. کله د کمونیزم جګړه ده په افغانستان کې، کله د امپریالیزم جګړه ده په افغانستان کې، دا سره په نوبت کې. د اووه پنځوسم کال د شروع سه چې جنګونه شروع شوي دي، د روسانو دخوا، د جهانخواره کمونیزم دخوا سه تپل سوی جنګ په افغانستان کې چې تر اوسه په هغه اور کې سوځو، اوس د امریکا دخوا سه. دا جنګ قطعا افغاني نه ده، افغاني بود نه لري، د افغانانو دپاره ګټه نه لري. دا جګړه امریکایانو جوړه کړې ده. جګړه څوک مخته وړي؟ زه وایي چې بهرني جګړه ما پرېږدې، زه به تر پای پورې راځم، د سره سه به شروع کړم تر پای پورې، به چې اورېدونکي هم په دې پوه شي هغه مطلب د خبرې سه واخلي. امریکا د دوم جنگی جهانی سماباد په دې تپ تلاش کې و چې څنګه آسیا ته ځان راورسي او د آسیا زړه ته چې هغه افغانستان دی. د دې پروژې او د دې برنامې چې امریکا تر لاس لاندې نیولې ده، دو اتیا کاله کېږي چې پر دې باندې دوی کار کوي. که د اسمانڅوکو برجانو چپه کېدل په امریکا کې نه وای، که د اسامه روزل نه وای، د القاعدې جوړېدل نه وای، د طالبانیزم راوستل نه وای، دلته په مقابل کې د مجاهدینو د مقاومت دا هغوی سره جنګېدل نه وای، که بیا دا لړۍ دا اووه دېرش کاله که وسوي پر دې تبصره کوي، دا ساعتونه وخت غواړي. دا ټول هغه څه دي چې آهسته آهسته یې زینه پر زینه د امریکایانو راتګ ته زمینه برابره کړه چې امریکایان افغانستان ته راشي. نه افغانانو په امریکا په برجو کې تیاری وهلي دي، نه افغانان دونې تروریستان دي، نه تروریزم تمویلوي، نه دا د افغانانو کار دی. افغانان خپله پوره اته دېرش کاله کېږي چې د تروریزم قرباني شوي دي، او نه القاعده د افغانستان د خلکو تولید دی، او نه دا طالبانیزم، نه دا اوس داعش، دا ټول هغه پدیدې دي چې امریکا د خپل راتګ قانونمند پاتې کېدو دلته د اوسېدو دپاره زمینه برابروي. پر دې هم ډېر بحث کول پکار دي چې امریکا ولې دا کار کوي، امریکا په منځنۍ آسیا کې څه مقاصد لري، او په شرقي میانه کې یا په عرب جزیره کې څه مقاصد لري، افغانستان کې څه لري، ولې دا پروژې راولي، ولې دلته خلک وژني، ولې امریکا په یوه ورځ وایي چې افغانستان سیاسي سقوط کوي، بله ورځ وایي چې افغانستان ټوټې ټوټې کېږي، بله ورځ وایي چې افغانستان د پرمختګ پال کې دي، بله ورځ وایي فقط په درواغو سهار یوه برنامه لري، ماښام بله برنامه لري، په درواغو تر اوسه پورې شپې تېرې. اصلا جنګ رښتیا هم پردی دي، خو داخلي عوامل به خامخا ولري. که داخلي عوامل آباد ونه لري، نه روسان افغانستان ته راتلی شو چې
چې داخلي عوامل او آباد نه درلود او نه امریکایان او انګریزان او پاکستانیان راتلی سو دا چې د ایسای لاس دل تر وډیږي دا چې د ایران د استخباراتو لاس دی مای 6 د سیایي دی دا ټول داخلي عوامل او چینلونه به خامخاول لري مشکل دلته دی چې سید جګړه پردی د ولسمشر غنیم ویل چې دغه جګړه پردی د نیابتي جګړه کې موږ خېلو د دغه جګړې د پرمخ پیولو د پرچات څخه استفاده کیږي د نن څخه مخکې د چات څخه استفاده کیدل نن د چات څخه استفاده کیم دا اوس په زموږ استاد پیلاتونو کې کورته اشاره کړو روزګان ولایت کې هلمند ولایت کې د وخت نور ولایتونو کې څوک دي چې دغه جګړه مخته وړي او ولې همشه د پردیو ګټو د پاره افغانستان کې جګړه مخته دا جګړه د افغانانو په ذریعہ مخته بيول کیږي خو افغانان باندې داسې تپل شوی ده دغه سم مجبور شوی دي لکه اوس د استاد دولت استاد نظام عسكر او پولیس د مستی صدا جنگ کې د مجبوریت کې خو مجبور دي خپل ناموس خپل خار خپل حریم وساتي ولو کده سر په قرباني هم چنان طالبان هم داسې مجبور کړی دي امریکا او پاکستان چې وجنګیږي کله هغه په حال څوک خبر چې طالبان د غستاتر پوت سخت ترين مجبور دي کوم د مجبوریت کې اشاره کوي دا مجبوریت په کوم وخت چې امریکایانو د طالبان حکومت مات کوي افغانستان کې وتیم کال کړهلو دغه طالبان برته مجبور کو د هر طالب په کور پسې زه دغه ولایت يم چې د روزګان ولایت 80% د طالب مشرتابه د روزګان وو تاسو ته معلومه ده طالبان وزیران مشران ان ملا عمر ملا برادر د ټول د روزګان دغه طالبان په ټول ولایت روزګان کې حکومت ته تسلیم سو سلاک شه شول یوازې یو کس چې د ملا پای محمد په نامو هغه نو تسلیم چې هغه و وجل سو په هر طالب سي درې وار امریکایان کور ته ورلو د کور راويستي ویني وي بګرام تي راوي ګون ته نامو ته بوتي پاکستان ته مجبور کو چې وټ شتيږي پاکستان یو پلا ودی ته ځایونه ورکو ځایونه چې ورکو پس هغه سي ورته چې وسنو جهاد کوي پاکستانی هغه انګریسي پاتم لایان ورته جنگيږي او کوم لکم لا سلام زیب چې پلاس ورکې لکم لا عبید الله چې مرکی لکاته سو زیات تلیرش نه پر جنگي قومندانان چلتم رکل موږ په ډیر خبرو خبر دا وسته په خبرې ملا محمد رسول بندې دي دا وسته استیم ملا محمد رسول په اسلام آباد کې په دې ځای کې چولې چې څوک سپي په غځ کې نه چی ملا محمد رسول ولی بندې دي پر چې بندې دي چا ونیوي امریکایانو پاکستانیانو ونیوي دا جنگ د امریکا جنگ دی پر موږ هم ته پلی دی پر طالب هم ته پلی دی او د دې یو بل ناولې په دې د پلی ته د دایش په نامه چې هغه بیرون مرزي په دې د هغه امرا وسره ده جنگ کاملا ده د امریکا دی ځان زموږ دولت مردان دی پاک رښتیا خبرو کې بیرونه نوم دي ځنی واخی نه د پاکستان په واسه دا جنگ پر دی نه د ایران خام به خبره یو څه کومک ورسره کوي او نه د تاجکستان او ازبکستان جنگ د امریکا دی تمویلی امریکا مصارف امریکا ورکی زمینه سازی امریکا برابری د امریکا سره د زموږ دولت مردان نرغوند خبرو کی چې پر چشمې وژنه ولی مې وژنه هدف ته چي دي تا ولی د څو وخت مخکې ته پینداګون سه یو محرم اسناد چې نشه ته وس پارسو چې امریکا وایي چې 50 کال په افغانستان کې به نور جنگي او دا جنگ به امریکا مدیریت امریکا د افغانستان د پاره سید په افغانستان کې ډیر مدنونه سته طبي زمینی منابع سته د دې د پاره او افغانستان یو پل دی د ټولي اسیا د مهار د پاره امریکا د چینو د روسیې سره یو حساب لري په اسیا کې او امریکا یو لوی اسرائیل جوړېدل غواړي په عربو کې چې دا د عربو کښنی کښنی جزیره راټولې کې یو لوی اسرائیل جوړ کې دغه په ذریعہ بیا روسان د دنیا سنابود کې امریکا د دنیا نقشې ته بدلېدل غواړي دا د ساده خبره نه ده زموږ وزیر صاحب دی حقیقت خبره کړی دی بالکل او امریکایان درواغ وایي چې دا جنگ موږ مهار وو امنیت راولو نه مهارې نه راولې زموږ پوځ نه اکمالي په افغانستان کې هیڅ بنیادی پروژه نه دروغولې فقط په منافقت راغلي دی په درواغو 4 میلیارد ډالر کومک راسره کوي 100 میلیارد ډالر د قاچاق مفاد بر د افغانستان او خلک چې وژني یو خبره د یادول ورده د دوستان په پوي د امریکا اسکر نمر دا د دې د شرکتو اغه اجاره سوی خلک دلته مري یو اسکرم د امریکا نه دی او کوم ودان انشاء الله بیرته سره ګرځم بارک زای صاحب ډاکټر صاحب موضوع را کی وزیر سرپرست وزارت دفاع ملی افغانستان در هلمند اشاره کردن اینا گفتن که جنگی کنین در افغانستان جنگ داخلی و جنگ افغانی نیستن بارک زای صاحب میگه که ما موافق هستم با این نظر اما ما شما اگر واقعیت های فعلی افغانستان ما شما ببینیم در وقتی که روسا به افغانستان تجاوز کرده بودن او وقت جنگی کی بودن میگفتن که به خاطر منافع کشورهای دیگه بعضی گروه ها می جنگن امروز میگن که طالبان به خاطر منافع دیگر ها می جنگن و اشاره میشن که امریکا هم بعضی برنامه های دارن که در افغانستان اینا تطبیق کنن و به خاطر تطبیق برنامه ها میخواین که در افغانستان جنگ هم تو دوامدار و شلوار باشن باور شما چی هستن که واقعا فعلا کسایی که در افغانستان می جنگن اینا کسایی هستن که از بیرون به افغانستان میان و یا هم افراد اشخاص هستن اینا دیگه قربانی میتن بسم الله الرحمن الرحیم بار سلام خدمت بینندگان تلویزیون طلو و همچنان جناب بارکزای صاحب جنرال صاحب و همکاران تکنیکی شما طبعا اگر ما به بک‌گراند
چهار دهه اخیر توجه بکنیم، این جنگ از دو بخش تقسیم شده، به دو بخش تقسیم میشه، یکی بود خارجیش است و یکی بود داخلیش. در بود خارجیش در دههای گذشته هم کشورهای منطقه دنبال منافع خود میکشتن و کشورهای بزرگتر دورتر از منطقه هم دنبال منافع خود بودن، او را توضیح نمیتیم. و طبعا انگیزه ایرم در داخل ایجاد کردن به عنوان از اینکه شم... کسایی در اینجا پیدا شدن به عنوان از اینکه از تمامیت، از نمیفهم، از دین و مذهب و مردم افغانستان دفاع بکنن. خب او مسئولیتش مردم افغانستان به مو احساسی که پیدا شده بود، به مو احساس به خوب وجهش به پایان رسانیدن. اما در این اواخر بخصوص از 2001 به این طرف امو ائتلاف ها، همکاری ها کاملا تغییر کرد. یعنی کسانی که در پشت پرده میخواستند که تروریسم و دشتگانی تمویل بکنند، امو تروریسم و دشتگانی دامن خودشان را گرفت. باز بعد از او تصمیم به این شد که باید با اینها جنگید در هر جغرافیایی که وجود داشته باشند. اما باز وقتی که به امروز زمانی که سپری شد، میبینی که در سیاست از اونا هم دوگانگی وجود داشت. مثلا اینا خوب و بد وجود داشت و رست خوب بود. نه، یکی خود جنگ یا در یک قسمت انجام دادن که جغرافیای افغانستان بود، فقط در خط اول جبهه هر کسی که در اینجا می جنگید با نمو جنگ کردن و مورد تهدید قرار دادن. دوم، از جایی که تروریسم دشت افکنی تمویل می شد، هیچ گاهی به او نپرداختن، اگر پرداختندن به شکل تشریفاتی بود و بنیادی کار نکردن. و از تروریسم هم تروریسم داخلی و خارجی ساختن، گفتن خب این تروریسم به ضرر ما نیست، مربوط به افغانستان است، افغانستان میفهمه، اوش که به ضرر ماست، ما او را تعقیب میکنیم. این یک نوع از اینمی وضعیت دشمنای افغانستان که در دهه مثلا 50 60 70 دهی دهها مداخله داشتن، یا به حساب انگلیسیش بگیم دهه 90 یا از او به بدترش، اونا هم خوب استفاده کردن و آمدن اینمی ابزاری که در از این ابزار استفاده کردند و اینمی را تشویق ترغیب کردند. در این شکی نیست، مدیریت جنگ در دست بیگانه هاست، اونا خوب مدیریت میکنن. ابزار جنگ، وسیله جنگ، زمینه جنگ در داخل افغانستان است. افغان ها جمع خارجی ها می جنگن، اینا به یک ادعای می جنگن که دنبال یک حقیقت می گردن، در صورتی که با فریب داده شدین، یا ای که امو عقاید ایدئولوژی و افکارشان افکاری نیست که آنچه را که اینا شعار می تن. در اینجا کاری را که باید حکومت افغانستان بکنه متاسفانه او نمی کنه. بر ما مشکل ایز در قدم اول ما تعریف دقیقی از منافع ملی نداریم. ما این را براتون توضیح میتیم چرا نداریم. در قدم دوم تشخیص از دوست و دشمن نداریم. سوم، اماهنگی یا مثلا یک استراتژی تدوین شده مشخص نداریم که خارجی ها را ما مجبور بسازیم. اگر شما واقعا میخواین که با تروریسم و دشت افغانی بجنگین، اینی راهکار شیز بیان کتی ما همکاری کنیم. ما به خاطر از تعریف دقیق از دشمن نداریم، کسانی در حکومت، در نظام یا بیرون از نظام در زیر سایه حکومت زندگی میکنن، اما گفتارشان، کردارشان به شکل از اشکال حمایت از کسایی هستند که بر ضد تمامیت طرزی افغانستان میجنگن. به طور مثال نام گذاشتن بالای طالبی که خوب و بد نمیشناسه، کلگی را در یک کوره میسوزانه، او از تروریستی نامش بیرون کردن به عنوان مخالف مسلح، یعنی ما سیاسی؟ مخالف سیاسی. به این اساس یک تعریف مشخص وجود نداره و کسایی هستند که در داخل نظام یا بیرون از نظام یک همکاری میکنن. همکاری به این معنا که یا تروریسته یا دشت افغانه با مراجع مربوط به تو به هدف میرسونن، و یا ای که به شک اظهار نظرشان طوری است که از اونا حمایت صورت میگیره و هیچ مرجعی نیست که اینا رو مورد پیگرد قرار بده. به این اساس امی خارجی هایی هم که در اول به یک شوق و علاقه آمده بودن، اگر 100% هم کار نبودن، حداقل 60-70% هم کار بودن، اینا هم در یک پالیسی مبهم گیر ماندن، یا نمیفهمند که وقتی که خود حکومت افغانستان یک پالیسی درست نداشته باشد، تعریفی از منافع ملیش و تمام ترزیش نداشته باشد، او یک روز میکشدشان او را مخالف سیاسی بخونه، اونا میگن خود ما چرا بجنگیم با این گروه، ما چرا معامله نکنیم. دکتر صاحب، شما وقتی که به دو بخش تقسیم کردین، بعد داخلی و بعد خارجی، شب کدام بعدش بسیار موثر است در بدبختی افغانستان و در جنگ و ویرانی افغانستان؟
خب طبعا بود داخلیش به مراتب موثرتر است تا زمانی که ما زمینه های بود داخلی را از بین نبریم، ما خارجی از بین برده نمیتونیم. ما اگر تلاش کنیم خارجی را از بین ببریم خود توان ما نیست. زمینه های داخلی را چه قسمی زمینه های داخلی فقط با گفتن میشه که زمینه مدیریت جنگ به دست خارجی هاست یا اینجا در جنگ خارجی ها داخل هستند، توریسم جهانی داخل هستند؟ با گفتن هم نمیشه و توقع هم از بیرونی ها نداشته باشیم. بیرونی ها هدف ما از کسایی که با توریسم میگن که ما میجنگیم، از اون توقع نداشته باشیم. من اول خدمت تان عرض کردم فقط چند کار میشه که ما جلو توریسم بگیریم و مردم افغانستان از نظام حمایت بکنن و برای توریسم صادقانه استاد شوند. اول در قدم اول یک تعریف از دشمن داشته باشیم. همین دشمن کیست؟ همین دشمن تنها کسی است که خدا انفجار میده، این همین دشمن است یا کسایی هستند که همین انتحاری را تا به اینجا رسانیدن. در لایه های مختلف جامعه اینا وجود دارند. هیچگاهی حکومت افغانستان اینا را تعقیب مورد پیگرد قرار نداده. ما فقط اکتفا کردیم که گروپ آمد فایر کرد، انتحار کرد، انفجار کرد، راه را گرفت. اگر از بین رفت میگم دشمن ختم شد. در صورتی که تو نیست، این وظیفه حکومت است که تا آخرین نقطه تعقیب بکنه. هر کسی که به هر نوعی با تروریسم همکاری داره، اگر در داخل نظام است، اگر در بیرون نظام است، اگر در جامعه وجود هستند، اینا رو باید مورد پیگردی قرار بگیره. یک دوم، ما یک استراتژی مشخص داشته باشیم به این معنا که دشمن را باید بشناسیم دشمن کیست و از همین کشورهایی که ما را کمک میکنه در این راستا از یا تقاضا بکنیم که اگر شما میخواید با توریسم بر ما کمک بنیم بر علیه توریسم، پالیسی و استراتژی ما اینمی گروپ ها اگر در جغرافی های افغانستان است مشترکاً مورد تهدید قرار میتیم، اگر در مرکز و مبدایشان در بیرون از جغرافی های افغانستان است، از جامعه جهانی بخواهیم، از ایالات متحده آمریکا، از دیگر کشورها بخواهیم فشارهای اقتصادی برند، فشارهای سیاسی برند، فشارهای نظامی برند که تا از مبدا هم اینمی گروپ های دروستی خونسا شوند. بخیر باشین، پس با شما برمیگردم. جناب صاحب، د ملي دفاع وزارت سرپرست وایي چې د افغانستان په اوسنۍ جګړه کې بهرني جنګیالي دوی ډېر رغنده رول لري او دغه جګړه دوی ډېره توده ساتلې ده. د دې تر څنګ بیا د امریکې متحده ایالاتونو چارواکي وایي چې دوی دغه جګړې ته یا د دوی خپل ماموریت ته دوی ژمن دي او دغه ماموریت په دوی غواړي په درست ډول سره پرمخ ویسي. اما واقعیتونو ته که راشو، مخکې د بارکزي صاحب موضوع ته اشاره وکړه چې څه ډول دوی دغه ماموریت ته ژمن دي چې ورځ تر بلې په افغانستان کې وضعیت دې حالت ته رسېږي، وسلوال مخالفین ورځ تر بلې قوي کېږي. د دې تر څنګ هغه کومې ډلې ټپلې چې غواړي د نظام د نسکورېدو فکر له ځان سره لري، هغه ورځ تر بلې د امتیازونو د اخیستو په لټه کې دي. اصلی علت د افغانستان د جګړې د اوږدېدو او د دغې جګړې د قوي کېدو ستاسو په نظر څه دی؟ همغه بهرنیو جنګیالیو ته چې ملي دفاع وزارت وزیر اشاره کوي او که نه کورنی اړخ یې هم ډېر قوي دی. بسم الله الرحمن الرحیم. سعادت صاحب، لومړی تاسو ته همتاس دروند وکیل صاحب، ډاکټر صاحب ته، جناب زما ګران ورور بارکزي صاحب ته، تاسې در تلویزیون تخنیکي همکارانو ته، به تاسو تلویزیون د لارې نه د افغانستان ځورېدلې ملت ته خپل نیکیلی هم سلامونه وړاندې کوم. بدبختانه افغانستان په مسیر د طول تاریخ کې د موږ اساسي بڼه موږ په خپله چې زوف د نفس لرو، د خپل د قدرت دپاره موږ حتی وطن هم خرڅ کړی، ناموس مو هم خرڅ کړی، عزت مو هم خرڅ کړی، هر څه هم خرڅ کړي دي. همدې خاطر باندې دغه کومې جګړې چې په افغانستان کې چې موږ ځان ته د اتلوالي نوم هم ورکوو، لکه هند هم چې ووره ویلی دی 200 کاله انګرېزو پاچاهي په وکړه، لکه انګرېز هم چې وویل روسان هم په اصطلاح سوپر پاور د جهان کړل، لکه روسان هم چې وویل نن امریکان هم یکه تاسو د جهان قرار ته ورکړل. دا ټوله بدبختي په موږ کې موجودیت لري. دا ټوله ته معلومه ده چې په افغانستان کې جګړه د بهر نه راغلې، د بهر نه تپل شوې، ځکه رئیس جمهور هم په دې اقرار کړی دی چې جګړه د بهر نه په موږ باندې تپل شوې. اما خبره دلته ده چې موږ ولې دومره ضعیف شو چې جګړه په موږ باندې ټپل کېږي، ولې موږ په اصطلاح د خلکو د لاس ابزار وګرځو؟ تاسو دا اوس هغه د جناب بارکزي صاحب ته معلوم نه دی، د ارزګان په یو ارزګان کې څو ګروپ مخالف فعالیت لري، د سلو نه پورته دی، په د سلو شاخونه په اضافه باندې ویشل شوي دي. نو په دې اساس باندې
هغه ملک چې اتحاد نه اتفاق نه ما ګران ور ډاکټر صاحب وایي چې جهان جهانی جامعه باید د موږ سره همکاري په تا سره په کوم دلیل باندې همکار کېدای شي چې ته په خپل ځان باندې اعتماد نه لرې په خپل ځان باندې باور نه لرې خپل ځان نه شي جوړولی خپل ځان ته صادق نه وینه جامعه د جهانی به سره کوم د تا سره صادق وي و دغه اساس باندې بورد داخلي نقطه ده اساسي د افغانستان د شاته پاتې کېدو موږ خپل یو درسته ده چې بهرنیان پلانونه لري د خپل د ګستردګۍ دپاره به دوی هر پلان لري دوی هر ملکو باندې بلکل دوی به هر ملکو باندې حملې کړي هر ملکو ته به ورغلي وي اما هغه ملکونه چې هوښیار وي په اصطلاح اتحاد ولري اتفاق ولري هم بستګي ولري په اصطلاح په طبقي طبیعي ذوب سره الار نه شي هغه ملکونه ته په اسانه توګه باندې هغه په خپل پلانونه او پروګرامونه نه شي اخکولی دلته تنها د یو د امریکا بورد نه دی چې موږ یو امریکا ته ګوته ونیسو دلته د جهان د قدرتو رقابت د جګړې میدان ګرځېدلی دلته که طالب نه نوګورې روس هم طالب لري ایران هم طالب لري هند هم طالب لري پاکستان هم طالب لري چین هم طالب لري انګلیس هم طالب لري بل هم طالب لري دا بدبختي په موږ کې موجودیت لري چې موږ په بېلو شاخو باندې ویشل کیږو تاسو ګورئ چې دلته تعبیض د ژبې شته تعبیض د په اصطلاح د قومیت شته تعبیض د سیاست شته تعبیض د اسلامیت شته هر نوع تعبیض په موږ کې موجودیت لري دا د موږ ذوف دی ځکه چې هغه قدرتونه چې غواړي چې خپل پلانو ستراتیژي ته وده ورکړي یعنې په اصطلاح موفقیت ته ورسوي هغه ځانونه ډګر د میدان ګرځوي چې په هلته ذوف موجودیت لري نو په دې اساس په موږ کې لکه څنګه چې بارکزي صاحب درته زه د اتک والا دغه چیغ وایم چې دا جګړه د موږ جګړه نه ده دا جګړه د پردۍ جګړه ده ځکه چې په 2001 کال کې په نوم د تروریزم باندې افغانستان ته ناتو سره د امریکا دلته راغلل په افغانستان کې د تروریزم لانې موجودیت نه درلودې تاسو ولیدئ بن لادن چیرې پیدا شوی د اوس تروریزم د کوم ځای نه نړۍ ته اسول کیږي اما ولې دغه څه چې موږ او تاسو وایو زموږ او ستاسو چارواکي وایي ولې دغه قناعت موږ او تاسو نړیوالو ته تر ننه پورې ورنه شوی کړی جنرال صاحب هغه هیوادونه چې تاسو ورته اشاره کوئ چې هغه تروریزم پالي هغوی ته امکانات ورکوي او تر نن پورې تروریزم څخه دوی ملاتړ کوي هغوی د همدغې نړیوالو پر وړاندې د موږ او تاسو څخه ډېر مخکې دي د هغوی خبره اورېدل کیږي اما زموږ او ستاسو خبر بیا هم نه اورېدل کیږي سره یې دومره اسناد او شواهد چې موږ په لاس کې لرو دا په دې خاطر باندې جناب سعادت صاحب چې موږ یوه خوله نه لرو د موږ سل خولې دي زه یوه خبر کوم ته بله خبر کوې ډاکټر صاحب بله خبر کوي بارکزای صاحب بله خبر کوي زمانه چې یوه خوله موجودیت ونه لري یوه مفکوره دلته موجودیت ونه لري سل خولې یي په سل خولو باندې څوک اعتماد اعتبار کوي په همدې خاطر دی چې دلته د لوبې ډګر ګرځېدلی دی که چیرې په موږ کته اوس تاسو خپله حکومت وګورئ تقسیم د قدرت په داخل دی حکومت دا هم یو تپل شوی حکومت دی چې په ملت باندې تپل شوی دی د خلکو د رایې په واسطه باندې نه دی جوړ شوی دا یو برنامه هم ورکړی دی چې ودرې دلته د ستونزو مخنیوی وشي موږ د ملي وحدت حکومت منځته راوړی که چیرې په قانون اساسي باندې دا حکومت منځته راغلی وای رئیس جمهور معلوم وای په اصطلاح واقعي مسؤول معلوم وای چې د خلکو د رایې د مال نه مسؤول په هغه صورت کې دلته ملي وحدت ظاهر کېدی اما په تېرو کې و پخوانی ولسمشر حامد کرزی د افغانستان ولسمشر و د خلکو په رایه باندې راغلو کوم ملي وحدت یا کوم د څه وشول راست تر بل کوم ګوره تر ننه زمانه پورې البته دواړه وکیل صاحبان دې په ما باندې نه په قهر کیږي او نه د خفه کیږي دلته په هغه اساسي اصلي چې خلکو رایه ورکړي دي هیڅوک نه دي راغلي ټول یا د پیسو په واسطه راغلي یا د زور په واسطه راغلي یا د بل څه په واسطه راغلي دي اکثریت یې درته ښیم په خپله احمد کرزی هم چې دلته برنامه کړې وه هسې په اصطلاح انتخابات نه وو چې واقعا خلک راوتلي وي خلک راغلي وي په خپله رایه په صندوق کې اچولي وي نو په دې اساس د خلکو د بطن د مال نه د حکومت په خپله احمد کرزی چا راوستی په 2001 کال کې د حکومت چا د خانه دلته جوړ شوی ورغه واقعیتونه موږ باید موږ باید ووایو محافظه کاری باید موږ ونه کړو خپل دغنه باید سړی ونه ډر شي واقعیت همدا دی چې زور په موږ کې موجودیت لري تر څو چې په موږ کې یو واقعي ملي وحدت منځته رانه شي دا لوبه په موږ کې جریان لري ډېره زیاته مننه کوم سلامت اوسئ
پرزای سب سیدا جګړه پردی جګړه د پموبانې تپل شوې دا فساد پردی فساد وو پموبانې و تپل شو د نشئی تو کو قاچاق تکرار شوم دم پردی پدیده و پموبانې و تپل شو ولی دومره کمزور یو داوه د 15000 کلن تاریخ لرو او د ډیر قوي مدنیت داوه لرو خو دومره موږ تاسو ضعیف یو چې هغه هوادونه چې راغی د شپته کاله د تاریخ نه کیږي هغه هم کولای شي زموږ استاد په سر باندې معاملې وکړي او زموږ استاد دغه څخه استفاده وکړي دی ار پرځای پښتنه دی وخت په دې کې هیڅ شک نشته چې 15000 کلن تاریخ لرو په دې کې هیڅ شک نشته چې د افغانستان دغه بچو د دین کګانو د دې مندو د دې ورونو د دې خوندو د دنیا هر مستکبر ته جواب ورکړي دی په ګوندو کړی دی په دې کې هیڅ شک نشته چې دا ملت ژوندۍ وو ژوندۍ دی ژوندۍ وي اما یو وخت یو بیت زینوم ناخم یو بیت یو چا پر دروازه لیکل وی ول در اینجا محالی یا مجالی پر زدن اسرائیل نیست یو بل چا په پای کې ورته لیکل وی ول فرعون گشته ای ولی رودینل نیست خودل ته وس کم دی اما چا بابا ملت فاغه ملت دی دلته کم دی میرویس خان نیکا دلته کم د پاک ملالی دلته کم د اعلی حضرت امان الله خان دلته کوم دی وزیر اکبر خان دا اوس دا دوستان دا خبر درته کته په پوی دي جنرال صاحب څه درته ویل دا خبر کی دلته خو د قدرت جزيري جوړ سي دي اغه هر یو د ځان په فکر کې کار کوي څوک ته چې د ملت لپاره قرباني ورکړي ده کم دی یو د سړی ته ماته راوښي چې د افغانستان نو بیا ولې بهرنیان موږ تاسو ملامت کوو بهرنیان دلته څنګه ملامت کولای شي خدا زمينه جب بهرنیان جوړ کړی ده دا فساد بهرنیانو جوړ کی خو ما در ټول چې د 50 کال سره په دی خو دغه د قصابی مردار ساتل د روس د امریکا د خو د پاک مومن افغانستان پر ستوني باندې پروت تر اوسه پوري دلته به ته چارواکي راوړل چې د افغانستان تر اوسه پوري کور نه لري په خارج کې بانکي حساب نه لري اقرن دوګانه تابعیت پاسپورت تا تر اوسه لري چې په افغانستان کې رئیس جمهور په افغانستان کې تابعیت د امریکا ولري فاميلي په امریکا کې صدر اعظم په افغانستان کې تابعیت د هندستاني فاميلي هلته وزیر دفاع په استرالیا کې وسیږي دغه وزیر دفاع چې دا وس جنگ پر دی بولی وزیر داخله په هالند کې وسیږي وزیر د شارسازی بل ځای وسیږي و ورو ته ویل په مارشته خبرې کوي ملت خو ملت دی خو د قیادت سره کم دی خو ما در ټول دا وس ستې د قدرت جزیره درته جوړ کړی دی مل احمد عمر په شپږ راتیم کال کې ما په شمشاد کې مصیبت درلو د وکیل نوم پښتنه وکی هغه وخت زه په خبرو چې مل احمد عمر وجل سوی دی مرنه او وجل سوی دی دی پټ کی صلح د خبرې د امیر المؤمنین دی دای سای دغه فرمانونه صادرېدل یو دم چې دلته نو کې امیدواري پیدا شوې ملامه د مرمر دا و چې بیا د خصولي خبرې سره نږدې شوې ملامه د رسول د ملامه منصور سره جلا کی دا اوس بیا چې ملامه منصور د امریکایانو سره ټوله موافقات توافقات مذاکرې دي ملامه منصور ا دې د دې حکومت سره پرستور سره مذاکرې دي ملامه د رسول ا دې ونیوي باندې کی ګوره د بنکر غړنه پرې کړه بدنامه بدبخت پرې کړه چې دلته وسوه یعنی ته فکر وکړه دا کوم انصاف چې په دې ملک غربي او شرقي خلکی او پرچمي جمعیت او حرکت نجات او محاس جنبش او په اصطلاح معقق ابل او ابل دا ټول د پاره ځای وادرس تنه طالب حزب ولی پرې شو لدی پاره چې جنگ ته په دروازه وادرس تي خلاص پرې اما دوی بیا بل دلیل کوي دوی وایي چې په غوښته دوی په جګړه کې بوخت او مستقیمه په جګړه کې ممکن نه یو تک په افغانستان کې نو هیڅ شي نو هیڅ شي نو د طالبانو جنگي ماشين ختم سو په ټول افغانستان کې ټکو دوه کال ګور ما زه د یو پیر شاهدم دا وکیل احمد متوکل نه دی د طالبانو د دورې وزیر خارجه دا ډیر داسې ملي شخصیت دی ډیر معقول سړی دی عالم وسم قابل وسیر خو ما د لاس کال نه دی چیر وسیر زه په کندهار کې هم هغه په خپل رالی چې زه نه نور جنگیرم نه دای سای ودان ته ځنه چې زه یو افغانم امریکایانو ول مش خبر ورسره کو دا غزا سوی یو ګونتنه مو ته بګرام یو سړی چې خپل راځي چې زه نور پاکستان ته نه ځم او هغه دې کوم ځای ته یو د ملا سلام زیب کیسه دې ته د ملا سلام زیب په کتاب لیکل ته پلا دا وګور د مطالعه چبار په حقیقت پوسی ما یو څوک ما ترالی دا ډیر وختنی خبر د پڅلور اتیم کال کې جنرال صاحب دا خلک هر څوک د قوی ما نه لري چې دا خبري وکي یو څوک ما ترالی ول زبیرم ته ما بوزه دغه یو چا سره مخښنه چې ما نه زیری زب خیاتی کوم ما واروستي البته چې واروستي هغه ورته ول ته طالب نه دولیم ول په جنگ کې نه دولیا ول نو ته خیاتی څه کوي کار شروع زبلاس مله کلاشنکوب تر ترانسم دوه راکټ پد ترانسم دوه پیکا لاس موټر سکلان ماش پندر کوم کار زما په مخ کې ورته وایم
زورت نازم ما په مخ کې ورته د دولتي کس ورته ویل خارجي ورته ویل دولتي کس نه خارجي ورته ویل دا زما د سترګو لیدلې حال دی په درو اتیام کال کې زه د روزګان ولایت ته خاص روزګان د ولسوالۍ ولسوال روژه وه ماپښین اطلاع راغله ول د انارګل اکا زوی یې وویشتې مړې کې د اکا زوی ویشتلې وو ما څلور کس اسکار ورپسې ولېږله شامیم په پلستر کې او په جنګ کې ویشتل شوم چې دا قاتل ونیس دا څلور اسکر لاړو قاتل یې ونیو قاتل را روان کړی دی په لار کې څورلس کس طالبان کمین ورته ونیو یا قاتل یې وواژي از ما څلور اسکر یې وویشتل اطلاع رااله زما یو هزاره ورور قومندان زو هغه پسې ووتو شپېته کس اسکر یې بوتو جنګ دا څورلس کس طالبان محاصره کړو قریب چې ژوندي یې نوسو په دغه وخت کې یو قطه د سپیشل فورس د امریکایانو اله ته وه هغه راپسې رالو بارې ول تاول زمر سره کومک ونه غوښتي مال ورور ته پال خیدی بس راغله دا طالب دی پر دې زه غشتلم هغه څوارلس کس د مش پته کس یو اوس یې ژوندې نسم ولیا خو مش ته کومک سره غلی تاول زمر به اجازه د کارو کې ما زه ضرورت نه لرم چې په دې داخلي چارو کې تاسو اجازه واخلم ول اوس به یو طرف مش تر کې ما زه تا تاسو تن طرف نه در کوم داخل کوم ایمات خلاص نیم ساعت پاتې زه ژوندې نسم زمر د وخت والی خدای دی وبخش جان محمد خان والی بل هغه ته زنګ وای هغه په تورایا تلیفون زنګ را وای ول ورکه داخل غته په طرف مال والی صاحب زه داخل غو ژوند نسم ول ولی په خبره سر نه خلاصې چار طرف غاړي وریک نو زه مجبور سم هغه زما والی د غره طرف دی واسي د وطن طرف یې ما تراکی ټکان ورکس سار چرالو په هغه ځنګل کې نو یو سندخ مات کې زما اسکرو تیمر می ورکه هغه سندخ هغه لمبر مرمه په ځنګل کې هغه طالبان ته کوټه پراتو د دې د ټنګان په مابین کې وته طالبان یې لغ دا زما د سترګو لیدلې یال دي خلک رښتیا نه وایي سلامات اوسې دا نه بیرې د امریکایانو سره بیرې ټول سناریو د دې د جنگ خوص دا یو چاته ضرورت ستا چې هغه پر خدای توکل وکړي دغه ملت لپاره قرباني ورکړي امریکا ته وایي چې ته زما دوست نه یې ووزه کومک مه راکوه روپۍ مه راکوه په وږې نه زه د خپلې خور د خپلې مور د خپلې خاورې دفاع کوم او پر خپل ملت تکیه وکړي څوک دی هغه کس دا خلک یې ټوله دی په ګیروګان کې اخیستې دي هر یې ورته ویلي چې که دې دا شور وخواړئ تا خو غلا کړی د مارکیټ یې جوړ کړی دی په دوبۍ کې دې روپۍ پرتې دي خلک دې وژلي دي ناقص د حقوق بشر یې دا اوس یې څو جزیرې په افغانستان کې درته جوړې کړې حکمتیار یوه جزیره ملا رسول بل جزیره ملا منصور بل جزیره داعش بل جزیره دا وسه د دوستمو د استاد عطا محمد نور په مابین کې څه یاهوې دا زه په مزار کې یو وادي خبره څه یاهوې جوړ کړی رمضان سلامات اوسې برې دا په چا کې دا یو څوک وړ نو ملت خو به قرماني وکړي خو کوم دی ما در ټول خو نه د نامه چا بابا سن میروي خان ستا سلامات اوسې دکتر صاحب واقعا مشکل همی هستن که تا امروز به خاطر به دست آوردن قدرت ما با استخبارات کشورهای بیرونی همیشه کار کردیم و اونا توانستن که ما را به حیث یک عالم به خاطر منافع شخصی خود استفاده کنن یا هم مقاماتی که همی صحبت ها را میکنن اون روز شورای عضو شورای عالی صلح همراه بودم برنامه تودی خبری گفتن خودشان گفت که همی کسایی که گفت که $42,000 برایشان معاش میه اول مردم افغانستان چطور میتونن چطور قضاوت کرده میتونن با کی نا میتونن که اعتماد کنن و تا چه حد اعتماد مردم روز به روز از بین میبره مشکل به نظر ما مشکل در مردم افغانستان نیست مردم در لایه های پایین جامعه یا مردم عادی کوچکترین مشکلی ندارن مردم کسان استفاده میکنن که منافع شخصیشون به خطر میفته از زبان استفاده میکنن از حزب استفاده میکنن از مذهب استفاده میکنن صرف به خاطر از اینکه منافع شخصی امی خانواده یا امی فرد اینمیز معامله هم که میکنن با استخبارات اینمی هستن یعنی دکتی هم که میشن از طرف استخبارات و خب بر کل مردم نمیگن با دو سه نفر میگن اما یک مطل است میگه تفرقه بنداز حکومت بکنه اینمی هستن که باعث ایجاد تفرقه میشن حالا یک را وجود داره که مردم اگه تصمیم بگیره و احساس بکنن که ما دیگه همیز هر کسی که ما را استفاده میکنه سیاست مدار است تاجر است گماشته شده خارجی است دیگه ما نباید به عنوان قوم و مذهب و دین تفرقه ایجاد بکنیم ما یادم میاد که در گذشته اگه کسی در یک اداره مقرر میشد حتی در زمان کمونستا هیچ گاهی رئیس اداره مدیر اداره از او پرسان نمیکرد کس کجاستی عریضه خدا میبرد کارش تایی مرایل میشد شاید ایره پرسان میکرد که درس خواندی نخواندی مطابق به مسلک آمدی نامدی اما آلی شما اگر بر یک اداره مراجعه بکنید در رأس یک اداره از یک قوم یا از یک منطقه یک نفر است
مطمئن باشه که تا 60% خو از اون منطقه است. باز به مجرد که این ورقه تا میبری بدون از یک پرسان کنه تو چه کار هستی، اول پرسان میکنه که از کجا هستی، یعنی همونجا معلوم میشه که یک چیز تو جذب میشی یا نمیشی. به این اساس آلی به حد استخبارات، همین استخبارات منطقه کار کرده که ما را بین خود تفرقه کرده. ما یک چیز خدمتون بگویم، یک وقت ما در یکی از سفرها بودیم در زمان طالبا. طالبا وقت در کابل حکومت داشتن، یک عرب از ما پرسان کرد که از کجاستی، گفتم از افغانستان. خوی بسیار در پیش شانه مزد که والا مسلمان های خوب هستی نیستی، فکر میکرد که ما از جمع طالبا آمدیم اینجا. باز ما گفتم والا آفرین بر ما مسلمانی های رقمی را روانکو که هر روز مردم را بکشن قتل کنن. خودتان او را پرسان کردم تو با چی آمدی، گفت ما با یک تفریح آمدیم، یک جای تفریح کشورهای غربی بود. گفت که ما گفتم بر ما او رقم شد روانکو، بر خودتان این رقم شد. گفتیم که والا باز ما شکایت کردیم استخبارات همی عرب پاکستان. گفت دست شب سرش برد، گفت که اگر شما مغز داشته باشی شما نباید آلی دست دیگر را قرار بگیری. آلی فکر در کشورهای ما مردم مداخله نمیکنن، مداخله میکنن اما ما نمیخوایم. این آلی برمیگرده به این که مردم نباید استفاده شوه، اما تحصیل کردیم ما نباید استفاده شوه. اما چرا میشه استفاده میشه؟ ما شما که 3-4 دهه را اشاره میکنیم، خود همین 3-4 دهه مردم افغانستان استفاده شدن. در از اون یک چیز دیگر دیدن، اما وقتی که در عمل دیدم چیز دیگر. یگانه چیزی که باعث استفاده میشه من فکر کنم فقر و بدبختی و اینمی جا طلبی باعث از این میگرده که اینا به خاطر که امتیاز داشته باشن نسبت به دیگه افراد جامعه و خود را بالاترین طبقات جامعه فکر بکنن، متمول شوند و از این طریق بالای مردم امر و نهی بکنن، مجبور هستند دوستشان به یک سفارتخانه، به یک استخبارات یا به یک دشت افغانی چی شوند. اگر ما شما ببینیم به کشورهای همسایه ما شما اگر ببینیم باور کنین اوجا کسایی هستند که بر از اونها اگر هر چقدر غریب باشه بیچاره باشه سر سرکم زندگی میکنن، اما میلیون دلار برشان بتی به خاطر به ضد منافع ملی کشور یک قدم اینا نمیگیرن. ما چرا قدر زنی دول خدمتتون عرض کردم که مشکلی ما داریم امی منافع ملی ما تعریف نشده، یعنی هر کس منافع ملی را از دید خود تعریف میکنه. اگر به نفع ما بود میگه منافع ملی نمیست، اگر به ضرر بود میگه منافع ملی نیست. اونم آدمی که در چوکات و حکومت کار میکنه، این پالیسی در دولت ساخته میشه، این بر مردم تبلیغ میشه منافع ملی ما چی. به طور مثال یک مثال کوچکش، در دشت افغانی یک آدم خود انتحار میکنه و بعدا معلوم میشه که اینمی توسط کسی آورده شده، نه خب بیوز از اینکه مجازات شود حداقل او را کس مورد پیگرد قرار نمیده، حداقل تعقیبش نمیکنن. در صورتی که اوی که خود انتحار کرده، او هم ضد منافع ملی کار کرده، اوی که اینمی را زمینه سازی کرده تا به اینجا رسانده، او هم ضد چی کرده، حتی علاقات در داخل دولت هستند. یعنی تا زمانی که ما یک تعریف مشخص از منافع ملی و تمامیت ارزی نداشته باشیم و رده های بالای نظام ما در همگرایی در اتحاد اتفاق مردم کار نکنه، مردم پایین هر چی که بیچاره کار بکنه باز بالا که مورد استفاده قرار گرفتن، طبعا همین تو در به طرف خود میکشن. بخیر باشین، سلامت باشین. در سبس کرا شو پدی باندې بس بو کوچ صدول کول شو د غستون څخه د وتو لار صد درې څلور لسیدو کې کوششونه وشول هڅه وشوي، اما ورځ تر بلې دغه بازی یو ډول نوې بازی واخه مغه تکراری نقصه بیا هم دلته کاریدلی. او څه ډول کولای شو د کوم ځای باید شروع وشي چې سبا ته موږ او تاسو بیا دغه ونه وایو چې دلته جګړه چې د پردی جګړه ده، تپل شوې جګړه ده، اوس وازو موږ او تاسو پکې کور زموږ او تاسو پکې ورانیږي، اما هیڅ امتیاز هم افغانستان ته نه ورکوي. جناب سادات صاحب د څلور لسیزو کار نه دی، دا تر دوه نیم سوه کاله نه پورته کار دی چې افغانستان بدبختانه د خپل نفس خواهشي نفس په خاطر باندې افغانستان تپل شوی، وهل شوی، ځپل شوی دی او ټوټې شوی دی. که تاسو وګورئ د ډیګران مسله وګورئ، د سید خپل بخارا هغه خطه لاړ شي، د اوس مسله نه ده. دې خو وایي چې ملت زه ګران ملت ګڼم، حکومت د ملت نه جوړېږي، نه ملت د حکومت نه. که چیرې موږ بیدار ملت ولرو، واقعا دلسوزه ملت ولرو، لکه تا چې وویل چې بل مملکت ته لاړ شي، یوه غریب ته که میلیونو ډالره ورکړي، هغه د خپل ملي منافعو په خاطر باندې کار نه کوي. اما دلته ته سل ډالره ورکړه، ملي منافع په نظر کې نه نیسي هغه کار کوي، ځکه چې دغه سلسله هم داسې میراثي شکل باندې راغلې نه.
قدرتونه چې کوم قدرتونه چې افغانستان ته راغلي دي د پردی د خانه راغلي دي په دې حکومت په دې وطن کې خلک په دې شکل باندې په اصطلاح باندې مسیر کړی دي چې نن میراثي شکل پیدا کړی دی. دا اوس د موږ ځوانانو ورته د افغانستان قوت 15% قوت ځوانان تشکیلی مطبختانه تاسو د دوی فرار وګورئ چې دی ملک نه تښتي ملک پرېږدي نو موږ ځوانان وګورئ چې پردیو شاخو کې دی په اسلام باندې ولاړ دي مبارزې کوي نو په دې اساس باندې یوازانۍ لاره دا ده چې موږ د دې وطن بچیان ځان وګڼو په دې وطن زړه وسوځي د دې وطن ملي منافعو ته موږ صادق وو او یو ملي وحدت منځته راشي هغه پخوانۍ تجربې چې په موږ باندې تېرې دي چې په نوم د ژبې په نوم د قام په نوم د نژاد په نوم د سیاست په نوم د هر څه چې په موږ کې هغه پردی تخمونه کارلی دي څنګه ممکن دي دې دومره جړ ریاستلې باور وکړه چې همدا اوس هم په هغه افراد اشخاص پسې چې قوم باندې ګرځي ژبه پسې ګرځي په هغوی پسې اوس هم په زرګونو خلک یې په شا پورې ولاړ وي هره ورځ د هغوی په ملاتړ باندې دا اوس هم ممکن دي که چیرې جناب ډاکټر صاحب اشرف غني او ډاکټر صاحب عبدالله په دې وطن باندې زړه وسوځي قانون ته حاکمیت ورکی کله چې قانون حاکمیت پیدا کوي ګوره هلایی قانون د انسان د انسانیت لپاره جوړ دی انساني قانون د ژوند د معیشت لپاره جوړ دی که چیرې موږ دغه انساني قانون ته تحکیم ورکو استحکام ورکو حق و عدالت منځته راشي دا خود به خود دغه ناخالې ورو په ورو د منځه ځي او که هر څوک د خپلې شخصي ګټې په خاطر باندې لکه د پخواب سیستم باندې د قدرت د چوکۍ په خاطر باندې محافظه کاري وکړي او د پردی د لاس ابزار ځان وګرځي نو دا به ډېره محال او ډېر مشکله به وشي په دې وطن کې تیارامي راولی یا آبادی راولی یا په دې وطن کې په اصطلاح باندې د پردیو مداخلتونه لنډ ډېره زیاته مننه کوم کور ودان عزیز صاحب یوه دقه وخت لرو که د بحث راټول کړو د حل لارې ته کرا شو څه ډول کولای شو نورې دغه نیابتي جګړو ښکار موږ او تاسې ونه ګرځو باور وکړئ نن ما د وخته د دوو ماشومانو عکسونه مې ولیدل زابل ولایت کې هغه د ماین ښکار شوي دي چې د اول صنف او دوم صنف ماشومان د هغې ګناه څه ده یعنی هره ورځ موږ ستاسو په هېواد په ګوټ ګوټ کې دغه ډول بېګناه خلک وژل کېږي تر کله پورې به وژل کېږي او هغه کسان چې د دغه په وینو باندې دوی غواړي خپل جیبونه ډک کړي او راتلونکي جوړه کړي د هغوی به هم نور بس وي خلک څه ډول کولای شي چې نور اقلا هغه موږ او تاسو هغه ملي ګټې ته ژمن پاتې شو او د راتلونکي دپاره د خپل کور د ورانۍ سبب ونه ګرځو درې لارې لري زما فکر اوله لار خو دا ده چې زموږ دا پیلي ادارې اوس په اداره په هر قسم چې راغلې ده که په قانون راغلې ده که د خلکو په رایو راغلې ده که د مولانا صاحب جنګکیري په انتخاب راغلې ده اوس موږ قبله کړې ده په هر ترتیب زه خو اصلا دې حکومت ته نه قانوني حکومت ویلی سم نه شرعي دا اولې ورځې چې مې ویل دي اوس هم بیا یم که څوک استدلال لري بسم الله هغه قانون هغه شریعت خو اوس موږ منلی دي اول دا چې زموږ دولت مردان نور د پردو پر ځای پر خدای توکل وکي پر خپل ملت یې وکي امال کله چې سفارت نه دوی ته پیسې هم دا اوس هم راځي دوی اکاونټ نن هم پیسې راځي څه د ولادت یو راکول شي خبره به درته پراکم پر ځای د دې چې پر پردو تکیو توکل کوي پر خدای توکل وکي او پر خپل ملت باور ولري خپل د ملت یو ملي اجماع په هر قسم چې دی تشایسته ده د جرګې په نامه یې راغواړي د مشورې په نامه یې راغواړي د اقوام په نامه یې راغواړي د هر قشر څه موږ الحمدلله مغزه لرو دا سر راټول کی دا یو د حل لار ده دوم د حل لار دغه ده چې دا خلک په خپل مابین کې دغه چارواکي پیلي هر څوک چې دي په هر ځای ته چې رسېدلي هر چا چې رسولي تر شخصي ګټو تیر شي ملي ګټو ته ژمن پاتې شي هغه څه چې پر خپل ځانو پر خپل زوی پر خپل اولاد پیرزوی پر یو بل افغاني پیرزو شي قرباني وکړي درېمه لار دا ده که دا خلک دا کار نه کوي ملت باید ژوندی شي متحد شي ملت لاس په کار شي همدوی ته رخصت ورکړي هم هغه څوک چې دی راوستلی دي بله لار نشته یو خارجي چې په افغانستان کې یې د خدای د قرآن فیصله ده چې یو خارجي هم یي په افغانستان کې به دغه بدبختي دغه وینې به تویي ډېره مننه کوم ډاکتر صاحب رای حل شما چی میدانین تا کی مردم افغانستان همیشه قرباني وطن به خاطر منافع دیگران رای حل ما دو چیز میبینم در بود خارجی جنگ با تروریسم و دهشت افکنی ما باید یک دیدگاه روشن مشخص داشته باشیم و همون دیدگاه را به نیروهای امنیتی ما به آن مردم افغانستان توصیه بکنیم و مردم هم بفهمند که از چه نوع نظامی حمایت میکنند و دشمنشان کیست ایدو در بود داخلیش که تا ما بتانیم که حداقل امی تعصبات قومی و مذهبی و دینی و منطقه و سمتی را از بین ببریم
رجوع کنیم به قانون چیزی که جنرال صاحب گفتن یعنی به قانون هر آنچه که حکم میکنه ولو به خانواده از او شخص مجرم بوده باشه قابل مجازات باشه اونم را تطبیق بکنه تا این زمان آیسته آیسته مردم اعتمادش هم به وجود بیا و از این آلتای تفرقه ای مردم چی شونی و کسای قانون شکنی میکنن در هر رده ای که باشن اونا باید مجازات شون تا این کار صورت نگیره من فکر میکنم هم نظام ناکام خواهد بود و هم در بود خارجیش ما ناتوان خواهد بود بسیار تشکر جناب صاحب کم وقت لرو تاس ده حل دارد سه بولی اودی در سنگ که چرت وضعیت هم در ولی ترکم از پوری نور هم وصلوال مخالفین و چاکو یا چل نور هم دوی تیزه ای اساسی لاره ده ده چی ده مشرانی ده خپل مخالفتون ده منز یوسی او قانون ده استقامیت ورکی ده حل لاره ده او که دا مخالفت وی دوی بم نیی او نور دلت نور وزیفه خراب که دا مخالفت نیی بس موگ ابزاریو لکه ما افغانی سیستم بانده ما افغانی لار بانده روانیو ام دا فقیر افغانستان بیو ام دا بدنام افغانستان بیو ام دا در بدن افغانستان بی ام دا بیزت افغانستان دیر ازیاد من نکو خبر جدی دویاده نباس کم خالق چی دبون دا توافق نامی پاساس دل تراغیلی دی تروس حکومت کې هر څونی پیسې او مارکیټونه چې پیدا کړي دي کم خلک چې د یوه تایم سم آباد ګونتنامو ته تلل دي یو وخت په دغه امریکا دغه چارواکي په هر نامه په نامه د غاصب د قاتل د ناقض حقوقي بشر برته هغه ګونتنامو ته بیایي هغه د ګونتنامو خلک به برته دلته حکومت کوي ډېره زیاته مننه کوم سلامت اوسئ کور مو ودان قدمونه درکړه تاسو ښه مننه کوم چې د خبرونو تر پایه پورې زموږ سره ملتیا وکړه تر بیا هم خپله مهربانه خدای سپارم الله مو مل شي